دل ته موږ ډیر مشکلات نو په سکول کې ډیر مسالې دي د بو هم یي پاکستان ته بجلی نشته دی مساغه د وجه موږ سکول است پر او هاي سکول دا سکول رته هاي کې سي وي سر. السلام علیکم ګرانو محترمو مینوالو، لکه څنګه چې دا خبره تاسو ته واضحه ده چې عثمان خیل میډیا نن سبا د عثمان خیل قوم د تاریخ لپاره، د عثمان خیل قوم له پرمختګ لپاره، د عثمان خیل قوم ته چې کوم مشکلات او ستونزې راپیخ دي، د هغې د آواز اوچتولو لپاره د عثمان خیلو په بیلابیلو سیمو باندې ګرځي، هلته ځان رسوي. نن هم د عثمان خیل میډیا دغه کوشش و چې موږ د عثمان خیل قوم چې یو ځان له لوی غټ تحصیل آباد دی په ضلع مومند کې تحصیل انبار ته رسېدلی استو، دلته یو اسکول دی مساکور، په هغې کې ولاړ استو. ضلع مومند کې د یو مردم شماری د حساب سره 552 اسکولونه دي په ټوله ایجنسۍ کې، خو د انبار تحصیل ته زما په خیال چې 20-25 اسکولونه به هم چې کم دی دا ټوټل نه ورکړی شوي. نو د انبار اسکول د انبار علاقه دا د تعلیم نه لري ساتلی شوې ده، د دوی ماشومان هم ښه صلاحیت لري خو دوی ته تعلیمي ادارې نه دي ورکړی شوي. لکه څنګه چې د حکومت دعوه ده دا چې یاره موږ قلم ورکو، نو د انبار خلک دلته چې کم ماشومان دي ډېر زیات مشکلات او ستونزو سره مخ دي. باجوړه تقریبا په ډېره فاصله کې پروت دی، د دې ځې ماشومان چې کله دلته میډل پاس کی پرایمری نه وځي نو بیا به د هایي تعلیم ترلاسه کولو دپاره باجوړ ته تلل. دا خلک د غربت او د پاسمندګۍ ښکار هم دي، دومره وس هم نه لري، د ګاډو په ډالو پسې به نښتې یو خو خپل تعلیم به ترلاسه کاوه. نن چې د انبار کې تعلیم یافته خلک کم دي او په انبار کې چې کم دی دغه ماشومان تعلیم یافته ډېر زیات کم دي، د هغې وجه دا وه چې 5 اسکول یا اتم به ووایي نو د چا به دومره وس نه کېده چې هغوی د باجوړ ته لاړ شي یا د نورو ځایونو ته لاړ شي، نو هغوی به مجبوراً اسکول پرېښوسته او دنیایي کار کسب باندې به مجبوره شلو. نن موږ همدغه اسکول کې ولاړ استو، دا اسکول تقریبا چې د 2003 نه په دې خبرې اترې روانې وي چې یاره دا بهایي کېږي دا بهایي کېږي، تر 2019 رالی تر دیزې پورې چې کوم دی دا خبره وزنګېدله. دومره لوی تحصیل چې د 70,000 آبادی لري او دا چې کوم دی د های اسکول نه محروم و دا علاقه ټوله. نو دلته موږ راغلي ستو ماشومان هم ناست دي، د هغوی سره به خبرې اترې کوو، د هغوی نه به تپوسونه کوو. کله به چې زموږ ملګرو آواز اوچت کړي چې یاره دلته انبار کې های اسکول نشته، کله به د سټاف کمی دی، کله دارې دارې کېږي کېږي، هغه تر دې پورې چې کم دی زنګېدله دا خبره. تاسو ته دلته نور کوم مشکلات دي ټراټونو سره؟ صحیح صاحب دی کورسو څه ټراټونه چې کم دي دا خو موږ خپل د سکول له فنډ نه صدقه وکړي، دا دغر له راوړي دا پوډونه، خو د اوبو مسله ده او څه بجلی نشته دی، داسې ډېرې مسلې دي. موږ به کمه کمه په ګوته کوو. تاسو زما نوم خیرالله دی، د امبا د کمانګرې سیمې سره تعلق لرونکی یم. د اتم کلاس سټوډنټ یم. تاسو ته دلته کوم مشکلات در پیښ دي؟ په دې اسکول کې څومره کلونه زده کړه کوي دلته؟ دلته زما دا پیره کال دی اسکول کې، دلته موږ ته ډېر مشکلات راځي. دلته موږ ته د اوبو مسله ده، زموږ کوی کله دلته اوبه راولي او کله نه راولي. دویم زموږ دلته ګرمي ده، موږ ته لپاره د بجلی ضرورت دی چې موږ ته پکې وچلیږي، او زموږ دپاره د ټراټونو مسله ده، موږ دپاره یو استاد ضرورت دی، موږ دپاره د کوسو ضرورت دی، زموږ دپاره د ټیبل ضرورت دی، زموږ دپاره هر څه ضرورت دی، موږ دپاره بوټونو ضرورت هم دی. تاسو له دې ماشوم خبرې اترې واورېدلې مینوالو؟ ما مخکې دا خبره وکړله چې د انبار او بیا د دې علاقې د عثمان خیل قوم په ماشومانو کې او په دې خلکو کې د څه کمی نشتې دی، شیره په دوی کې کمی دی. د خلکو به دا ګمان راشي شیره دوی کې تعلیم یافته طبقه کمه ده، په دوی کې به څه کمی نشتی په دوی کې، خو حکومت څه توجه نه ده ورکړي. د انبار تحصیل قدرتي وسایل نه مالامال تحصیل دی، پاکستان په معاشیت کې دا نمایه کردار ادا کوي، خو تر ننه پورې زموږ حکمرانانو دې توجه نه ده ورکړي. اویا کاله وشلو، دا اویاو کال نه زیات، خو تر ننه پورې په دې کې چې کم دی ډېر زیات مشکلات اوس کار دی. یو بل ماشوم دی، د هغه سره به هم خبرې اترې کوو. زما نوم امداد الله دی او د شریف کالی اوسیدونکی یم، د اتم کلاس سبق وایم مساکور کې انبار تحصیل انبار. موږ په سکول کې ډېرې مسلې دي، د اوبو هم مسله ده، سولر سیستم مسله شته دی، پکې شته دی، خو لیکن چلیږي نه، ډېره ګرمي په اوړي کې.
ډیر مشکل دی او د اوبو هم استادان هم کمیم دی او نور ډیری مسائل شته دی خو لکه خاص مسائل د استادانو کمای دی د سولر کمای دی او اوبو کمای شو او نور هم ډیری مسائل. ما نوم دی عزیز الرحمن د بخمل شاه اوسودین کیم موسی اتم کلاس یم موسی کور سکول یم د می دویم کال شروع دی دلته دلته ډیری مسائل دی سکول کی پہلا مسئلہ دا د اوبو مسئلہ دا اوبو کو یی کله خراب شي او کله اوبر اولی او کله نر اولی بیا دویم مسئلہ دا بجلی دا بجلی پکشته ده خو بجلی نشته ده او بجلی کم انبار تا کمر پر دی ډیره خاص توجه نه ورکه انبار تا او استادان خو خواري کوي د سکول کی خو استادان کم دي د کمی د وجنه د انبار تحصیل والو کمزوري په دی وجه منی دي. یو دو خبرو کې د دنه تپوس کوم یو خبره خدا ده چې دلته تاسو تعلیم تر لاسه کاوه څنګه چې مطلب معلومه خبره ده 2003 نه دا خبره زنګیږي های سکول چې کم دی دا نه منظورې ده زنداوی یې کله یوه بانه کله بله بانه نو چېرته مطلب تا دې نه میډل کړی وای ستا نور څه اراده و څه به دې کولی کم طرف ته بتللی بس بیا هم باجوړ ته تللی نو یو باجوړ ته تک به مشکلات نه وي څومره مشکلات دي بالکل ډېر سخت مشکلات دي گاڑی والے ځان پسې نه پرې دي او ځان پسې نه خلی هلته گاڑی والے مراخیږي موږ ته دا مشکلات دي نو بس هغې د وجې موږ سکول ایسته پرېږدو بل یو ماشوم دی د هغه نه به دا پوښتنه کوو چې دلته تاسو تعلیم چې کم دی ترلاسه کوئ څه مشکلات درته پېښ دي استادان ستاسو درته پوره دی سر جی استادان چې کم دی او ډېر ښه خواري کې خو چې استادانو د ضرورت موږ ته شته دی چې یو دوه استادان موږ ته نور پیدا کړي نو صحیح وي سر جی او د تګ راتګ مسلې سر جی موږ یخنی گاڑی سر چې گاڑی مار ته منظور کړي بیا موږ په کې زور از وس چریښ خي کله یې کله نه موږ دې بیا پیدل زو ګرمي هلته مدرسې ته بیا زو بیا نه وخت کې بیا قاریان هم صدقه کوي چې گاڑی مار موږ ته یو دغه کې منظور کړي صحیح وي او های سکول دا سکول رته های کې صحیح وي سر جی. محترم مینوال تاسو د دې ګلالو ماشومان خبرې اترې واورېدلې ام د خپل جړه پریا دی وکړه د ماشومان چې تاسو یې نه پدې کې پرنسپل هم شته پدې کې د ادب یو زلندستور هم جوړېدلې شي پدې کې پایلټ هم جوړېدلې شي د هر څه پدې کې شته دې ماشومانو کې خدا ماشومان چې خپل تعلیم دلته تر لاسه کوي نو په ډیرو مشکلاتو ته کم دی دوی مخ دی وی ته هاي سکول هم نو نو دوی مطلب په اتم کې چې کم دی دا نه برګډیر جوړېدلی شي نه کیپټن جوړېدلی شي نه په پولیسو کې سپایي چې کم دی جوړېدلی شي هغه کمای دی چې مطلب منګه دغه مشکلاتو سره مخ کوي د دې ماشومانو.